کله یاره حس کوم ستا د بدن خوشبويي او چې کله یاره حس کوم ستا د بدن خوشبويي لکه چې درومي د ګلونو له گلشن خوشبويي او جار شم د خپلو د عطرینو بدنونو څخه جار شم د خپلو د عطرینو بدنونو څخه خو زما هر رګ کې روانه د یو تن خوشبويي او کوم مسافر ځان سره خاوره د وطن راوړي کوم مسافر ځان سره خاوره د وطن راوړي ماله خو راغله خپلې خاورې او وطن خوشبويي او شعر ده چې سخته ګرمي ده او بدن دې په خولو لوند شوی سخته ګرمي ده او بدن دې په خولو لوند شوی ستا له بدنه کړله جذب ستا کاټن خوشبويي واه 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 بیا کوم جدید رنګ دی یار سخته ګرمي ده او بدن دې په خولو لوند شوی ستا له بدنه کړله جذب ستا کاټن خوشبويي واه واه شعر دی پرواز صاحب چې همدلته دی زه پسې ګرځم چې پیدا یې کړمه همدلته دی زه پسې ګرځم چې پیدا یې کړمه محسوسومه زه د خپل ښکلي مین خوشبويي او مقطع چې لمر لونګین زما په غېږ کې داسې ړنګ بنګ پروت و لمر لونګین زما په غېږ کې داسې ړنګ بنګ پروت و چې مې پرته ده د لونګو په لمن خوشبويي نن بل غزل ده چې جانان چې زلفو په سرونو باندې ګوتې وهي جانان چې زلفو په سرونو باندې ګوتې وهي زما د خوږ زړه پر هرونو باندې ګوتې وهي او زموږ د دښمن د اسلحې کاروبار بند وګڼه زموږ د دښمن د اسلحې کاروبار بند وګڼه د کام بچي مې کتابونو باندې ګوتې وهي نن او شعر ده چې ښکاري چې ډېر حسن پرست په خپل جال کې ګیر کړي ښکاري چې ډېر حسن پرست په خپل جال کې ګیر کړي ښکلي نن بیا خپلو ځانونو باندې ګوتې وهي ښکاري چې ډېر حسن پرست په خپل جال کې ګیر کړي ښکلي نن بیا خپلو ځانونو باندې ګوتې وهي او اوس به په ما باندې لړزه راشي پوهېږم په ځان دا شعر د پرواز ته ډالۍ چې اوس به په ما باندې لړزه راشي پوهېږم په ځان مطرب چې داسې په تارونو باندې ګوتې وهي نن او شعر دی دا ځل سپرلي کې به ښه ډېره رنګیني ووینئ دا ځل سپرلي کې به ښه ډېره رنګیني ووینئ مالي لګیا دی په ګلونو باندې ګوتې وهي او مقطع چې لمر لیونی دی چې بس نصیحتونه کوي لمر لیونی دی چې بس نصیحتونه کوي خپله د خپلو په مخونو باندې ګوتې وهي